دا وخت دا یوټیلیټي سټور بریکوټ مخې ته یو او د وړو چې کم ډیلران دي کم چې په سرکاري نرخ باندې وړو ورکوي د هغې مخې ته د خلکو یو هجوم دی دا زموږ په دې پس منظر کې تاسو ګورئ چې خلک په لاین کې ولاړ دي د وړو ترلاسه کولو دپاره یو طرف ته باران دی موسم خراب دی بل طرف ته د غریب ولس چې دی د دوو ټیمو د روټۍ دپاره د وړو ډېر لوی ضرورت دی د دوی سره ماشومان هم راغلي دي او زنانه هم په ګڼ تعداد موجود دي د دې وړو ترلاسه کول چې دي انتهایی ګمبیر دي دا وخت یوازې د وړو نه د سبزیانو سره د فروټو او نور نرخونه چې دي هم د اسمان سره خبرې کوي مونږ که وګورو نو په ضلع سوات کې یا د خیبر پښتونخوا کې د ټولو نه ګران ښار چې دی هغه سب ډویژن بریکوټ دی دلته که تاسو فروټ الی نو هغه ځان چې دی د اسمان سره خبرې کوي یا دلته کې چې دی د سبزیانو نرخونه چې دي هغه هم بې قابو دي خو دا وختي یو لویه مسله چې دا هغه د وړو دا د هر سړي په خوله باندې چې سهار راپاسي د وړو بورۍ ترلاسه کولي نو دا تاسو ګورئ چې دا مارکیټ چې دی دا وختي دا ډک دی د خلکو د باران نه پټ شوي دي د یوټیلیټي سټور مخې ته هم یو ګمبیر صورتحال دی او دلته په بازار کې چې نور کم د وړو ډیلران دي ملګري ته لږ راشه زنګ سره یو دوه خبرې وکړه دا سرکاري وړه دي نه سرکاري نه دا دې په څو اخیستل دا خو زموږ خپل ګودام دی دا یې نه وړم دوکان د هغې نه او ریټ څه دی چې د وړو ریټ 2700 دی تاسو وړو راغلي وړو راغلي هوړ نه ملاوي نه کم ځین راغلي مودې بدل کارونه کې پاتې کېږو خاصونه ټایم دی وشو چې وړو راغلي دا درېم ورځ ده چې بس وړو درېم ورځ نو واړه وږي دي وږي دي کنه کم دي بس وړو نشته کور کې بس راځو دغه حالات دي واتش ځئ تاسو وړو راغلي کم ځین راغلي نه وګینه وړو به تاسو څه ټایم ملایي دا خو ډېر اوږد قطار دی لاین لګېدلی نو هغوی په میسیج باندې ورکوو داسې نه ورکوو تا میسیج کړی دی نه دی که نه میسیج په میسیج تو پوهېږې هم پرې پوهېږو خو میسیج نه ورکوي هغه شل پیریډ وکړي هغه نه ورکوي جواب ښه نو چې بغیر وړو نه کور ته لاړ شي نو بیا به څه جواب ورکړي خپلو بچو له څه به کوئ څه وکړو نو د بس حکومت خوښه ده چې هغه څه کوي نو چې هغه در سره څه کوي د هغو خوښه ده نو چوړه ته هم وړول راغلی نه وړول ښه تاسې راغلی تاسو وړول راغلي کم ځای نه راغلي زه خو د ابو یم دا بوی نو دا چې دا دومره مارکیټ ډک دی او لوی لاین دی نو وړه به میلاو شي نو راځي نو څه به میلاو شي سټور ته څویمه ورځ ده ستاسو ما خو درې څلور ورځې شه راځم جي او څه پته یې نه لګي ښه پته یې نه لګي او جی بالکل جی یو ګمبیر صورتحال دا یو لاین لګېدلی دی زه د خپل ملګري ته یم چې دا لاین تاسو ته لږ وښیي د یوټیلیټي سټور مخې ته یو ګمبیر صورتحال دی او د دې تو هم زنګ سره خبرې وکړه وړو نه راغلی السلام علیکم موږ هوړو لم راغلی او غوړو لم راغلی او دغه هللی نن تقریبا دیارلسمه څوارلسمه ورځ ده 1500 پورې چې راځو او وایي دغه نن راځي سبا راځي کله وایي په میل کې وړه نشته کله وایي ګودامونو کې وړه نشته د دې زموږ حکومت دی کم حکومت دوه حکومتونه دي یو یاره زه به وایم چې دواړه حکومتونه دي دواړه نو دا خو په یو بل تور لګي هغه وایي چې قومي ذمہوار دی صوبایي وایي چې مونږ ته پته نشته یاره افغانستان ته ټریلیز ډکې یاره سره داسې کار دی که نه چې د هغو غټ حکومت چې کوم دی د هغو خو ډېره غټه ذمہواري ده صحیح ده بیا زمونږ چې دا کم حکومت دی د خیبر پښتونخوا کې چې کوم د دیو بیا په دویم نمبر د دیو دی لکه دیو د هغو نه غواړي ولې نه دیو د هغو نه وغواړي نو دلته به مونږ ته عوام ته اوس که ته ووایې چې د صوبایي حکومت دغه دی اوس به د پی ټي آی دنیا هلکان تا ته کنزل شروع کړي نو بیا به نو داسې کار دی که دیو کنسل کوي زه به تا ته دا وایم چې مونږ په خپل هم د پی ټي آی لکه دغه کوو که نه خو په څه خبرو کې داسې کار دی چې هغو غلط دي صوبایي حکومت له چې دی نو اختیارات ورکړي چې دوی تپوس وکړي بالکل دوی ته ووایي چې د سره ستا یا دا نور ملګري اوس بغیر وړو نه کور ته لاړ شي نو څه جواب به ورکوي د تنور روټۍ په 30 روپۍ د هغه دومره روټۍ د میده خرابوي یاره یقین وکړه سر چې زمونږ کره به خپله وړه نه ول غوړي نه ول زه رالم اوس ما ته چا وي چې غوړي راغلي ته دې لین ته وګوره زه رالم په غوړو پسې اول په وړو پسې اوس رالو په غوړو پسې دا حل دی نو بس څه به ووایو دې کې څه نه ویل کېږي اوس وړه نه دي راغلي وړه کم دي موږ هسې بازار ته واغشي چا وایي چې راشه وړه کم دي دغه د چاوي پر نه بل دي سټور ته راغلي وي باچا بیا ورکول وي چې راځي لکه خلکو له وړو کې دا اول خو هغه شی غوښتو میسیج وو میسیج کېدو نه مې پوهېږې ته خو نمبر نشي خو نه خوټه نه کېدو که نه مو پیلو وي دا لاړ شه پرېږه ما په سل موبایل ته دا پرېږه ما ته نمبر میلاولی شي نه که نه هغه شی نه کېدو که نه ما خو خلاصوو دغه بابونه ته برامه خو میسیج راوله ته ووایه ذمہوار یې څوک دي موږ ذمہوار خو الله دی خو دا نو حکومت خو بیا ته ملامت دی که نه چې خامخا دا شی حکومت خو موږ نه یو ملامت وایو قومي شهباز شریف حکومت ملامت دی دلته وایي محمود خان حکومت ملامت دی څوک ملامت کنه خو په ګولې مې خو چې نه کله مو وسره وکم دی ګوره دیو چې کله دیو چې کله دا ټول غریبانه دي کې میسیج والا څوک پیژندل شي میسیج والا چې هغه خو بدانه په بازار کې دا ټول غریبانه دي دوی سره په میسیج پوهیږم نه
دا خو ځان دغه ته راوځي دوی ته میسج ته وځي او تاسو که څوک میسج مخلوق وکړي دا پکار دي چې دا راوځي ټول مخلوق له یو کس لنا خو احتجاج وکي ورته ماما چانسو ماما مبارک شه الله دې دا وخه خو چانسو وړي دي یاره کوي غوړي دي مسلمانانو خو دې لوټ نه کی ظالم دا څنګه وړي ټوکې په واچو نو دا لوټ کولو خبره نن ته ګوره څنګه به ټوکې چې مسلمانانو دا صدر راوچو څوک د لمړی ته لاس یاره دا خبره ما حقیقت ته اوري هیڅ پته نه لګي هیڅ پته نه بالکل جی د سب ډیویژن په ریکورډ سره د خیبر پختونخوا ټول خلک دا وخت په لاینونو کې ولاړ دي د وړو تر لاسه کولو د پاره څنګه چې کم قومي مشران دي کم چې حکمرانان دي په یو بل باندې الزامونه لګي دا خلک چې دوی ته بچي په کورونو کې پته مناستي چې پلار به میوړه راوړي موږ به روټي پخې او هیڅ چاته چې دی وړه ملاويږي نه او دا وخت باران هم دی یخني دا ډیر ګمبیر صورتحال دی او د دې ټول صورتحال ذمہوار چې دی حکمرانان دي خو سره دا عوام هم دي دا خلک په الیکشنو کې لاسونه پړقای دوی چې د یو بل سره غوایمه کوي د دې حکومتونو لا پکار دي قومي او صوبایي چې دا ګمبیر مسله حل کی دا وخت خلک راغلي نن دریم ورځ دا چې دا لاین لګیدل دي وړه نشته دا کم خلک چې راغلي او د وړو کمی بوري راغلي نو د وړو بوري سل راغلي او خلک چې د په زرګاو کې دا مارکیټ ټول ډکته د دې ټول ذمہوار چې د صوبایي او قومي دوه حکومتونه دي مسؤل بچاله راکې اجازه د الله پامه